دلی کونسل اجلاس د کنوینر کرنل ریٹائرڈ ابرار حسین په صدارت کې ترسره شوې چې پکې د ضلعي ناظم سید احمد علی شاه په شمول اسسټنٹ ڈپٹی کمشنر د ټولو محکمو ضلعي سربراهانو او منتخب کونسلرانو په ګڼ شمېر سره ګډون کړی. په اجلاس کې د ضلعي کونسلر حاجی فدا محمد لاړخه د صوبای حکومت لخوا په بلدیاتي نظام کې د ممکنه ردو بدل د امکان او د ضلعي حکومتونو د ختمولو تجویز باره کې قرارداد پیش کړی شوی چې په مطابقه طور باندې د دغه تجویز مخالفت شوی او د صوبای حکومت په دغه تجویز د افسوس څرګندونه شوی. خبر شامل ہو چې درگاہ کې جوړ کړی شوی کرکټ ټورنامنٹ فائنل د کالندری او پارٹک ٹیم په میاس کې شوی. شپږ شپږ اورونو باندې مشتمل دی ٹورنامنٹ کې شل ٹیمونه برخه اخیستي چې فائنل یې د پخوانی ایم پی اے او مہمان خصوصی سید محمد علی شاہ په موجودګۍ کې شوی. فائنل میچ کې د کالندری ٹیم د پارٹک ٹیم ته د اته څلوېښت رنز ټارګټ ورکړو. د پارٹک ٹیم بغیر د څه نقصانه په څلور اورونو کې پوره کړو او دغه شان د پارٹک ٹیم ټورنامنٹ په خپل نوم کړو. په دې موقع اسد خان او زیشان خان د ټورنامنٹ غوره لوبغاړي وګرځول شو. په اسخاکوټ او خوشا علاقو کې د تیزو هواګانو سره باران شروع شوی دی او د باران لوجې موسم خوشګوار شوی دی او د خلکو په مخونو خنداګانې راغلي دي. په اسخاکوټ کې د باران سره چلیدونکې هواګانې یخې دي چې ورسره موسم یخ شوی دی. یاد دې وي چې په اسخاکوټ او خوشا علاقو کې د باران ډېرې ورځې د سوکړې نه پښ شوی دی. د موسمیاتو د ماهرانو وینا ده چې د باران سلسله به وقفې په وقفې سره جاري وي، ولې بل طرف ته زمینداران دا باران د فصلونو دپاره فایده مند ګرځوي. سفر دے یو فکر یو نظر دے او کلر دے او خبر دے پدی دا اللہ شکر دے چی خلق یہ منی پیخور